السلام علیکم دو پرمان شاعر قمر کوال تاسو سره حاضر یم. تاسو ته یو خوندور یو شعر ویم. وی خیټه چې خراب شي چرته بځي، وی خیټه چې خراب شي نو چرته بځي، وی وس ور پسې ګرځه وی چرته بځي، وی وس ور پسې ګرځه وی چرته بځي، وی په پټو کې بځه ناسم نو چرته بځي، وی دا پټ هم زموږ خپل لیتې نو چرته بځي، وی دا زما د پلار لیسین دی چې نوم چرته بځي، دا زما د پلار لیسین دی چې نوم چرته بځي، په ما پیټه خو لګېدلی دی خو چرته بځي. دا ادب شاعری کوا مینوال دی وخت کې تا ګوري ته لای وي نو زویم کنه چيني سره خپل تارو پوکا. زو پرمان شاعری هم تاسو سره حاضر هم تاسو سره تسن شاعری کوند ور یو یو شعر وې ما وی خپایم زپتا خپایم زپتا وس ور سره سو کم پما شاه محمد د حیران وخپا یم زپتا وخپا یم زپتا وته په ما حیران شوی وز در سره سو کم ته په ما حیران شوی ودا ما زیګر دی لغون خراب کړن دی په ما زیګر دی لغون خو خراب کړن دی ما وی چې ما زیګر لبا خو ترا شینو پرمانه چپشا ما وی چې ما زیګر پرمانه علی شنواری داتوی دی خپل نوم نه دراله زله تور کړل دی سیده اولی خواب پده ده تا ویسواز همه ایره باشی ویسواز همه ایره باشی ده ده ار پرمان کسمت هم نی آو نو ده خود ار یو پرمان کسمت هم نی سلام چاو کو سلام احمد خان کورچی سلام کو وعلیکم سلام احمد وعلیکم سلام دستاس هم دیر شکریه بس غلی شا نو محمد عمران وی بس غلی شا حجی غلی بشو نهار صاحبی بس شاعری پرې د مړه یار دا یو پنی شاعر دی دی شاعری نه پرېږدي ته اوس دې ته څه ویل غواړې او ورته ووایم تاسو ته څه وایم غه به درته ووایم بس مړه یو څو مزاحیه شعرونه ورته ښکلي ښکلي ووایم خلق شورو شوی غم په غم می جړوي غم په غم می جړوي خر ستم می جړوي احسان وی هر هر دی وی کس کرتا خیر دی وی کس کرتا او کس کر خو خوشاله دی او نن سبا ډیر امن کې دی او کس کر صاحب او د شړشم یو ګل خورو شو کوه کنه تا سره خوا کې دی ها د شړشم په ګلونو کې زناس او مزو وی د شړشم په ګلونو کې زناس چب شخل کوله جوابونه ورکا خجی چې تا ته سوې سوال بو دخل ام علمهان وی خدای دی او پیره په لاس راکا نو دته سوې بس ول نو چې ته کم ځای نو زه به درته په لاس درشم پرمان صاحب وایي چې ملاقات پوکو خیر دی اس خبره نه ده مسافرو دپاره مسافرو دپاره څه ویل غواړي ډېر خلک وایي لایکونه ډېر په درش شروع دي ډېره مننه ده مینهوالو مننه خو کوه که نه تانکس وایه مننه تانک یو یار او تانک یو نه یي تانک یو سو مچ خی مسافرو زو زویم چې دستاسو په مخ نو خنداګانې ووینم زویم چې دستاسو په مخ نو خنداګانې ووینم د پښتنو په مخ امتیاز علی شاوی الله دې تبا کا استغفر الله خیر ځان پسې را ګرځي کوا وی مسافرو ویل دې ادنان ملنګ وی سلام بس د سلام جواب ورکړه وعلیکم سلام جی ډیر مننه بهار علی وی سلام حد دی یار وعلیکم سلام د تو وایا وړه رمننا وعلیکم سلام ډیر مننا ټانک یو سو مچ یار او زسا ته ډیر شکریا ده ادنان ملنګ وی څنګه یې وای خیم ته څنګه خیم جی تاسو څنګه خی نو هنو ابتهار هانوی نو هنو ډیر خون کې زمانو هنو کې ډیر لوی کمال دی وای ورته دا نو هنو خو ډیر خون کې زما په دې کې نو کمال دی نو هنو و زما ملنګ وی خ خ خ خ خ هاو کنه نو بس خ خ خ خ سلام پرمانه د مسافر شعر وایا سردار ولی وای نو مسافر شعر وای د تو سوي لغاړي سردار راشه مسافر دې ډیر ګران نو دا سردار راشه مسافر دې ډیر ګران نو دا خپه در باندې نو زم مسافر دې ډیر ګران نو دا
وی خپل والا او خپل بچی د ځان سره سمبال نه وکا وی خپل والا او خپل بچی د ځان سره سمبال نه وکا یا مسافر راشه خپل وطن ته راشه ځان سره سمبال نه وکا شهزاد لونګین وی واه ډې واه جار زبردست دتم وای وی ډېره مننه تھینک یو سو مچ هاي پرمان اللہ شنواری وای زما سلام قبول کھڑا وعلیکم السلام ډیر شکر پرمان ہاں سلام پرمان صاحب وعلیکم وایا ډیر مننه ډیر مننه تھینک یو سو مچ تھینک یو سو مچ یار یو ځل بیا پرمان سره د شړشم په پټی کې ډېر ښکلی موسم دی ډېر ګرم نور دی ارپان کیسر سوې دغه کتاب ګوري 241 کسان جی شہزاد لونګي پرمانه موبایل نمبر راکا موبایل نمبر ورکای پرمانه چاله بس ورکول ډیرو ډیرو کسان ویری دي د پرمان موبایل نمبر را موبایل نمبر کر سری په پاړه سره دی واخ ولا هغه ما چاله د زما دا نمبر پر ته دا یو مرګر وی 0315 انور واپس ته وایا ستاغ نمبر ورته وایم ها وا 0315 977 978 7 پرمان کسکر نمبر دی 0315 977 978 7 په دې باندې رابطه کوي دا زما لمبر دی د تر بولې لکه دی کسې دا مې ومان لا نه لرغو پښتو نه ډبل د تر بلګې ځان څنګه څنګه کوم پرمان ډېر خلک وی پرشتیا استا کتاب را روان دي تو دې تاسو ویل غواړي کمنټس کې وی پریشان دي استا کتاب را روان دي او جی زما کتاب را روان دي او وس ور سره سو کم دا کتاب ته د کتاب نوم دی اوس ور سره سو کم دا کتاب بارک اوس یو سو شیر منوال د ډالې کا وی ز په لیکای لګیاو کتابونه می چاپ کولو وی ز په لیکای لګیاو کتابونه می چاپ کولو وس پر سر سو کم ودا می خو چاپ کولو بال پین قلم می خو راغست د پلاسو کې می وی قلم می خو راغست د پلاسو کې نو وس د خپل کتابونو وس د خپل کتابونو اک شعرونه لیکم وس د خپل کتابونو شعرونه لیکم وس پر سر سو کم او زما دغه خوم جانان دی چې ورسري لیکم زما خوم دغه شانتي جانان دی چې ورسري لیکم اوس ورسره سو کم ځای اوس ورسري نو هوسو کلم بالکل دا د فرمان نشا د کتاب نوم دی اوس ورسره سو کم سلامونه محمد علي شاه جالا وعليكم السلام جی دستا سول ډیر شکریہ سلامونه فرمان شمو کے شم نہ کے
حیات علی وی نمبر یې پکار دی، نمبر دی کی مونږ مخکې ویلې دی. فرمان علی سلام علیکم، ډیره مننه. وعلیکم السلام. سلام دے مغول وی زبردست شاعری دے، زبردست شاعر دے، دے تو سوی لغال دے دے رمانا. تینکیو یار سو مچ خائی دے سوی دے شکریہ دا کون جی زب پرمان سرا پرمان سانی نوالی ہم یو شیر راتا حالا کوئی شیرو نہ راتا ہوا ہے پرمان سائے ایزو خو شاعر یا مودا دے کتاب را روان دے اس ور سرے سوکم خو شاعر یم اوس زما کتاب روان دی چې څه ورسره وکړم. آیا وی را میوزیک بند کا او لگا شاعری مونږ ته وکړه، مونږ ستا په تمه ناستو. ها شاعری بنده شوه، اوس پرمانه خپله بنده شوه، میوزیک بند شو، اوس په شاعری شروع شي کنه. جی پرمان صاحب اوس څه خواست کول غواړي؟ جی ژړاګانې کړم په سرو شونډو، جڑاگانے کرم دسرو پستر کو جڑاگانے زکرم پسرو ستر کو جڑاگانے زکرم مسور سر سو کم جڑاگانے زکرم ازما دغه هم پیغام دے چور سر سو کم زما خود دغه شان پیغام دے چور سر سو کم دی مسافر لا او مال هم جڑا راضی چور سر سر سو کم او اخ کمی دستر گن می اوخ کلڑی اخ کمی دستر گونه می اوخ کلری زم اوس خپایم تا پسی ایران یما اوس زم ده خپایم تا پسی ایران یما او اوس در پسی گرزم چرت تا پسی خو یما او مسافر تر وطن ترا ولا او یم مسافر خدایم زر وطن ترا ولا او ز در پسیم جاړم نور در پسی لا نه جاړی چې ز در پسی خ جاړم شاباس او نواب علی صابر تا سپیشل ہوا ہے آغاوی خائے نواب علی صابر خائے والسلام جی وعلیکم السلام نواب علی صابر تا پچھوٹے با کل راجے نواب علی صابر تا پچھوٹے کل راجے ما تا ہوا ہے کنا تا انتظار کو ما تے ما ویچ تا با کل راجے دیرہ منن نواب علی صابر دیرہ منن تینک یو سو مچ او کل با راجے پچھوٹے چی پرمان وی چی بیا مونگ لچا کر را کی مری تا نواب علی صابر تا سپیشل ہوا ہے آغاوی خائے نواب علی مطیر شو نواب علی صابر تا پوچھوٹے با کل را دی نواب علی صابر تا پوچھوٹے با کل را دی ایلکا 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 ظالمی والا شعر ډیر خلک دغه کی چې ظالمی والا شعر دی پرمان صاحب وی پرمان صاحب ظالمی والا شعر ور تلوان دی کا ظالمی او درا باندې نه خو بل نه کو ظالمی او درا باندې نه خو بل نه کو زما دې لته دې سکون نو رسول نه دی ظالمی او درا باندې نه خو بل نه کو ودا زله دی ال داسې نو سر وخت کې کړي ودا زله دی ال داسې خو سر وخت کړي وز ور سره سو باندې اور رال بل کړه نه دی اوس ور سره سو کم پدې زلې ال اور نو بل کړه نه دی ظالم او تر باندې نو خو بل نو کو بس جی او تاسو نو سوې لغړې مسافر او تاسو زما په تونو رامخ کې شې نور ته شې نور تر سفاره راځي نواب علی صابر ته چرته غیب شوی
نو بلی سوابره چرته غیب شه رو ودا کنه یار تا ستا پته مزه ناسم ډیر وخت پس پلای ډیر وخت پس لکه پلان یما او تاسو بچی کل رازه ما ته خدا پیغام وکړه کنه الکه دا ګول ټولو کمنټس والا ډېره ډېره مننه ټولو کمنټس والا ډېره مننه د ډېر ډېر شکریا ادا کوم چې دې زو ډېر نو یې لیکلې پرمانه سویل غواړي زر زر ورته وایي بس لای او ختمو کو جی زه تاسو ته دا ویل غواړم چې مسافر تمیم سلام دے د خپل پښتنو تمیم سلام دے چې کم مسافر با دغه تمیم سلام دے او زه اوس تاسو ته دا ویل غواړم چې نه خندا چا پس مکه وي مخندا چا پس مکه وي کني په خپل دا خندا تا پور ون خلی یو مخندا چا پس مکه وي په خپل تاسو پورې به دا خندا نه خو وي خدای پاکشته دی وی عزت وار کول والا عزت اغستې دو والا الله تعالی ری او دغه ودا الله په کارونو کې د بجلی په تارونو کې مه وښې ګوره ته وي چې مړ شي پته نشته چې مهران علي سوډیر والې ته بس ویل غواړې ځکه نوابلي خو لاړو نوابلي پرېږدم هغه سوډیر والې ته بس ویل غواړې مهران ته مخران بچا وکیل صاحب ورته وای دا وکیل صاحب د ساتل دی را مننه او تاسو ته زو سلام علیکم پرونی چکر مې ډیر پښه وې ما وی چې مخران بچا نجی وکیل صاحب ساسو غا چکر مې ډیر خوښ شو ماشاءالله او ډیر مزه را کړو وا زویم چې یو پیرې بیا او کو دا چکر دا چکر هم موږ له خوان نه کی خو وکیل صاحب او تاسو ته ډیر سلامونه دي خراب ظالمی ما خو تاله دازلنه درکولې نو وي ما به هم تاله دازلنه درکولې نو وو ظالمې وو در باندې نو خو نو بل نه خو کو انعام الله یوسف زید ته تھینک یو سو مچ انعام الله یوسف زید ته وعلیکم السلام او تھینک یو یا او تاسو زو ډیر شکریا ده کوم واقعی پرمان شرشم خلاص کلو ادیبا دا شرشم پا کیس کیزی عدالت تا پرمان ازیبا پٹو والا روان دے رپورٹ کرده دے چا پٹو والا چی کم پٹی دی دے دے نا نو بس غن شرشم میں والا کوتر کرده تو بغار وزیر گلے در تا گپٹ کرده دے نواب علی صابر وی کراچی تراشه کنا نواب علی صابر ته چې کله تراشین و بیا مونږ ځان سره بوزي و اسی غټه غټه مکو نواب علی صابر چې کله راشین و اسی غره غټه غټه مکو غره بیا به یی و چې راشی مونږ ځان سره بوزي چې کله راشی مونږ ځان سره بوزي ښا او د سام ډیر مننه نواب علی صابر اعظم خان وی هاي سمد سوائی سمد اپریدی وی واخ واخ ڈیر ہو ظالم اور دے را باندی ظالم اور دے را باندی نو ہنو بل نو ہو کو
سمد افریدی تو اوایا ظالم اور دے را باندے نہ ہن بل نہ ہو ظالم اور دے را باندے نہ ہن بل نہ ہو کو ودا ظالم او دی اخر کی پاس ہمڑا دتے وے ناس خیم یار وے استڑ شوی ہم دے تیار استڑ شوی کنی ما بتا تے ویلو کہ پاس دلے ما سمدری افریدی تا اخر کی ویلی دی چ پاس ہمڑا پرمانو وے استڑ ہم نہ پاس ہم چ پاس ہم یوتا تے میسج کم چ اس پاس ہم شہر شعر تخو لکھاؤ کم اگر شاہتا ایما ظالم راشا ظالم راشا دگر شاہتا ایما ظالم راشا دگر شاہتا ایما دوز نو رخپل لکائی کوما تخو راشا دگر شاہتا ایما اوزا دگر شاہتا ایما فرمان دیرا مننا او در طول کمنٹس والا دیرا مننا چاچی لائکس کلی دی در حقیم دیرا مننا دیرا دیرا مننا فرمانا مونگ دینا غوالو اجازت دا اللہ پامان بائی بائی ورطوکا خائی بائی بائی بائی